السلام علیکم دوستان زم شہزاد تاسو ګورئ رباب لرننګ سبق ملګرو امید لرم چې خبرې خوشاله وي کور دنیا په هر ګټ کې الله خوشاله ساته دوستانو نن نه فرمایش دې اړې ته لیکلې دي محفل د شاعرانو مخکې زد لیکلې لري او پسې لاو لیکلې لري بیا لیکلې محفل د شاعرانو د هغه فرمایش ته ډېر ښکلې سمره مینه سمره زارې غوړي محبت هم په زړګي ځای غوړي دوستانو راځي چې دا مونږه وګورو په پاست موشن کې د هغه نه بعد به مونږ راځو بیا ډایرکټ سلو موشن ته دوستانو دې سرما یو کړه تاسو ته په پست موشن کې اوغه ګوله نو دې کې مرګور دا خبر شته تاسو ته کله کله خبر کوم چې دا اوم لګه دا ټکی دی خدا اوس مختلف ویلې شي وی یو زوړ طرز دار دا چې ما سرچ کو نو دا ماستر علی حیدر استاد چې کوم دی ماستر صاحب دا هغه په دې طرز باندې ویلې دی ورپسې یو بل ویډیو را لاغې په دې طرز باندې ویلې خو دا هغه نه بعد یو بل طرز دی چې دا په هغه کې مغږېدل دوستانو هغه بدرتم لوغونده کې مخکې کمه او نو دا مرګري فرمایش چې دی نو ځکه چې هغه طرز بدل لین دا غي ټکونه بدل لازي او دا طرز بدل لري ټکونه بدل لازي نو هغه بدرتم لوغونده کې برابر کمه دا هغه نه بعد مونږ بیا راځو ډایرکټ سلو موشن ته خو مین دی اساس دی ځکه چې ماستر علي حیدر ډیر مخکې ویل لري دا هغه نه بعد دا طرز بدل شوی نو لمبه مونږ داس دکو هغه به ور سره اخیره کې تاسو دا هغه ترتیب بیا ځو برابر کوم دوستانو دا سرګم وګورئ د دې چې دا په کوم سرګم کې راګېدلې دا هغه نه بعد به مونږ راځو ډایرکټ سلو موشن ته دوستانو موسم د پشکال لې نو بس ګډیم نه ستیر با پونم زای په زای لګی را لګی خو بار ویډیو غن خو با جوړو لازم ځکه چې مرګور پرمیشن ډیر زیات دی او پلیز زدا خبر کوم چې دوستان په واتس اپ چې کوم مرګر نمبر غوړي ځواله ال ډی نمبر ور کوم صحیح ده نو د خپګان اظهار مکوي دوستانو د کوم مرګور چې پرمیش پاتې دي نو زه به کوشش کوم ان شاء الله چې ټول برابرۍ خو درځي تاسو ته پته یو ویډیو اپلوډ کیږي د کشته زما دکاندار کار وسرم دی نو په دې باندې من خپګان نه کوي چې تاسو پرمیش لیټ دي صحیح دوستانو ها شاباد نکي خود سرګم اوشو ها سمرا مینت سمرا مینت سمرامینت صحیح ده سمرامینت سمرا سمرامینت سمرا بیا وکړي سمرامینت سمرامینت سمرا زارې غواړي دې کې مرګرو
یو ټاک پدې کې آزاد بیا راځي خا سمرا مینت سمرا رارا چیرې دا پکې آزاد بمرلی سمرا مینت سمرا زا سمرا زا سمرا زا سمرا مینت سمرا زا رې غواړي رې غواړي بیا آزاد بم چې صحیح ده بیا پیره بیا غوم یو پیره وینا کوم سره بیا اخر کې سلو موشن بیا پیره سمرا مینت سمرا زا رې غواړي سمرا مینت سمرا زا رې غواړي بیا ورته سلو موشن کې غوږ کړئ اوس په غږو محبت هم په زړګي ځای غواړي محبت درې ټکونه راغله ښه ملګرو ټکونه شماري ځان ته نه په دې کې به زده کړه کې اسانه ښه محبت هم په زړګي ځای غواړي اخره کې درې ټکونه راغله سمرا مینت سمرا زارې غواړي محبت هم ها دیکھ یو ډیر گرم پیسوم غږېدلې رې صحیح ده لا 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 دا ټکو نمبر کوم اوس مړې ښا یو دوه درې څلور پنځه پنځه ټکو تقریبا ښا آزاد بم کور پسې دوه شو دګي پنځه شو آزاد بم کې دی پردا کې دی پردا کې دی کې دوه دوه راځي صحیح ده دی کوم درال اخر کې یو دی بلم به پنځه ټکونه بیا آزاد بم کې دوه دی کوم دوه دی کوم دا واپس هم دوه آزاد اخر کې یو دا به دوه پیری غوي اوس دی بسې لا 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 اوس مرګو د آزاد زل ټکونو شمارې بیا او شمارې د ټکونو شور راځي او شمارې درې ټکونو تقریبا راځي ښه بیا دې پردې کې او ټاک صحیح شو بیا دی پرده که دوره لیل دیوره لیل ازاد بامو میوره لیل دا اوشو مرگرو دا پیسو صحیح دا دا لړ کړی لا اوس ورپسې کړی خو باران دي کې ماته یاد دي خو ځکه دا ماته یاد ده چې موږ بل ترس کې دلته کې ټول سازن شي چې سره پروګرام لرو شون ټول بس په دغه کې ترس کې ماته په هغه کې کړی یاد شي وي صحیح ده د پنجاب په جبن پوهي صحیح ده د پنجاب په جبن پوهيږي د پنجاب په جبن سلو موشن کی دیکھ بند کی دو ٹکونا ازازل یو دل تم یو دل تم یو جبا نا پوہی مرگو دیکھ رنبی کی ازازل لازی پہ دوبارہ چرا تاوی گری کی ازازل نشتخا گوری رالے د پنجاب په جبن پوهي کټراله
صحیح ده د کې خالی ځای لري نو زیاتر پکې دا ورپسې مطلب بیا غږېدلی را او که نه تاسو پکې دا نه غږوئ پکې کټ اخلئ نو هم پکې راځي La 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 Bego kiri la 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 Zama mur malaka bale wari Muhabbat hum puzzle gize wari Zama mur malaka bale wari Muhabbat hum puzzle gize wari Muhabbat hum puzzle gize Dostano, da di sara mukamal shwa Di zayta ora sida پیس پکې مو شو او کلم او شو دا دوباره چې کوم درې د پنجابای په جبه نه پويږي زما مور مالکا بلې غوړې درې لومبای کړي تر سچون دا بدلو د پنجابې په جبه نه پويږي اوس ورپسې زما مور مالکا بلې غوړې محبت په زړګي زې غوړې درې کړي دوی مې سچوا مطلب سمر مینا سمر زارې غوړې محبت په زړګي زې غوړې درې کلی دوی مې ایسا چې و دار دې سرنامې دړم با ایسې پشان و کړه مو شو پکې کټو مو شو پیسو مو شو ها